نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فاصلحوا بين أخويكم، صدق الله العظيم. فهذا سوران دي طول مشران تا كشران تا راغل قدنوان تا خوين تا ورون تا فدغ مجلس كي خراغلا سوان ستدي مشي الله مو هر قدم رسول لفارة قبول كا او بخير رشي ده غندي ده تبرك بخاطر خور بايزامين تبلن ورقون چي راشي او ده قرآن الكريم ده سو مبارك ويكون بتلاوت سرا زمون غندا لا مبارك كي خور بايزامين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى
جزاك الله الخير احسن الجزاء. سول ژوند سول مندا سول آرام او سکون دے سول زماده کوند اور اندر پسنگو کہ دہو دوخ کو ہا غہری دچے پنا امید زلئی پورا کدو تو رز شماری سول زماده گورنیان دو ہا سالا سمیلی دچے ہر لمحے د شہید زوی دنم پا اور بل سرا لخلی و باسی او پاسمان کی اور یز جوڑوی نور آزے چے دا سور لپارا یوشو او دا سور لپارا کارو کو دا تخنیکی ٹیم سخاہی لکی گی چے میلی سورت پلائی کی او نتاسو محترم سخاہی لکی گی چے پہ احترامی ودرے گئے دیر زیات مننه وچه ډوډۍ ګلاس وبه دی وی خصوله دی وی وچه ډوډۍ ګلاس وبه دی وی خصوله دی وی په سر مبام کو نه وی نه دی وی خصوله دی وی د غونډې د پیل لپاره محمد آصف افغان مل ته بلنه ورکوم چې راشي او تاسو ته د سمپوزیم اهداف وړاندې کړي محترم محمد آصف افغان مل بسم الله الرحمن الرحیم د مشرقي ولس درنو استادو د پانتون درنو استادانو ځوانانو پیغلو د مدني ټولنو غړو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زمونږ د دې سمپوزیم نه اهداف چې زمونږ عمده اهداف چې کوم دي د افغانستان کې د افغانستان د خلکو اندېښنې هیلې او غوښتنې دي د روانې پروسې څخه د خبرو اترو دا پروګرام چې دی په ټول افغانستان کې دی اویک د افغان ښځو تعلیمي مرکز په مشرقي کې مسؤلیت په غاړه لري په دې پروګرام کې به درې برخې چې لومړی
زمون درانه او سازان وکیل سیبان زنی ویناوال لرو په دویمه برخه کې پینل ده چې مخکله مخکنه درې کسان ټاکل شوی دي چې یو دروند استاد شیرزاد صاحب ده او یو د ولایت استاد دي پښتنه صاحب ده او دریم هم زمونږه د مدني ټولنو لخوا نه ده مشفق صاحب ده چې هغه هم زمونږ سره په دې پروګرام کې د پینل کې وي دغه پینل چې ځینې پوښتنې لري بیا د هغې پوښتنو نه وروسته زمونږ ګډونوال ټول حق لري چې تر څو د هغې پینل نه خپلې پوښتنې وکړي هغه اندېښنې چې لري هغه غوښتنې چې لري هغه هیلې چې لري د دې پروسې نه هغه ټول مطرح کړي که مدني فعال دی که ښځه ده که نر دی که وکیل صاحب دی که استاد دی که محصل دی ټولو نظر ته به درناوی کېږي د دوی د دې روانې پروسې نه چې کومې هیلې دي هغه به دلته ویل کېږي مونږ به یې ځان سره نوټ کوو او نړیوال ته به رسوو دغه پروګرام د اروپایي ټولنې لخوا نه سپورټ کېږي تر څو وکولی شو هغه حقیقتونه چې هغه غوښتنې چې ولس یې لري هغه مونږه منعکس کړو هغه ورسو نورو هغه کسانو ته چې هغه په دې پروسه کې داخل دي نو زه ستاسو وخت ډیر نه نیسم ستاسو د راتګ نه ډیره زیاته مننه کوم خوشحاله اوسئ عزتمن شئ السلام علیکم که جنګ د دوزخ خور دی سوی چغه د یتیم ده که جنګ د دوزخ خور دی سوی چغه د یتیم ده نو امن د جنت په لور صراط المستقیم ده که جنګ د هر جابر نمرود د ظلم تمنا ده که جنګ د هر جابر نمرود د ظلم تمنا ده نو امن فلسفه د ابراهیم خلیل الله ده نو جنګ که د کابل کار دی ژړا ده او فتنه ده نو جنګ که د کابل کار دی ژړا ده او فتنه ده خو امن د هابل د مینې زیږنده چینه ده خو جنګ خو امن د هابل د مینې زیږنده چینه ده له محترم ورور محمد اسف افغانمل څخه مننه د پروګرام په دې برخه کې بلنه ورکوم قدرمن استاد عبدالبصیر سباون ته چې راشي او په سوله کې د مدني ټولنو رول واضح کړي محترم استاد عبدالبصیر سباون نحمده ونصلي على رسوله الكريم فأما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم توغند ټولو برخوالو ته زنګړی زنګړی ګټوګه خراغلاس هرکلې او سلامونه او درناوی وړاندې کوم د ډیر درانو معزز استاد په اجازه په یو هیواد کې ټول پرمختګونه چې دي د سولې پورې تړلې کسول ولرو نو داسې وګړي چې هر څه لرو او کسول ونلرو نو داسې وګړي چې هیڅ هم نه لرو لبد مرغه چې موږ له دغه ستر نعمت نه سلور لسیزی کېږي چې محروم یو زه فکر کوم چې د سولې په ارزښت باندې د سولې په اهمیت باندې او د جنگ په بدبختۍ باندې به زموږ او ساسو کوچني ماشومان هم پوهیږي ځکه چې په هر کور کې داسې کور نشته چې په هغې کې موږ په وینو لت پت ځوانان مشران کشران خویندې نه وي لیدلې د دې جنگ د اور لمبې هر کور ته رسېدلې او د هر کور غړي پکې لولپه شوي دي تاسو که فکر وکړئ د نړۍ سیاسي تاریخ مطالعه کړئ د نړۍ ټول وضعیت مطالعه کړئ د نړۍ په هیڅ هیواد کې به دومره اوږده جګړه تاسې ثابته نه کړئ په هیڅ هیواد کې له بده مرغه چې موږ په نړۍ کې د دغسې یو بد وضعیت یو سمبول او یو ریکارډ موږ او تاسې خپل کړی دی او لا روان یو نه پوهیږو چې کومې مرحلې ته به پکې رسیږو اساسي خبره دا ده چې تر هغې خپل سرونه خلاص نه کړو تر هغې خپل مسؤلیتونو ته متوجه نه شو
او تر هغه د خپل هواد راتلونکي ته متوجه نشو. دا جګړه به همداسې موږ نسوانان هم خوري، مشران به هم خوري، خویندې به هم خوري، زموږ کوچنیان چې هغوی د هر ډول ګناه نه معصوم دي هغوی هم د دې جنګ خوراک شو. زموږ هیڅ مقدسات خوندي پاتې نه شو، په ټولو باندې بریدونه وشو. ولی دښمن زموږ او ستاسې دومره ناترسه دی، دومره بېرحمه دی چې هیڅ ډول حالات کې په موږ به او تاسې باندې رحم نه راځي. زموږ کوچنیان په وینو لت پات شو. هر ډول هغه فجایع چې وې، د نړۍ هغه ستر وحشتونه چې وو، هغه په دې ملک کې تکرار شو. نه موږ عبرت اخلو، نه زموږ ګاونډیان په موږ باندې ترحم او عاطفه کوي. د امریکا رئیس جمهور هغه وخت کې بوش وو، پاکستان مخاطب کو، ورته ویل یو خبره ده، یا موږ سره شو یا دوی سره شو، بل خبر در سره رمانو. په هماغه ورځ اولنۍ رسمیت پیژندنه مو واغسته، په هماغه ورځ دوی د جاز ته اجازه ورکړه، د دوی توپ ته اجازه ورکړه، د دوی ته امکانات ورته، د ټولو بین المللي قوانینو خلاف د دوی سفیر هم ورته وسپاره، چې سفیران په ټوله معنا مسؤول دي. هغه د هیڅ ملک ته حق نه لري چې هغه په دغسې شکل یو بل ملک ته وسپاري. خبره دا ده چې موږ او تاسې خپلو کې سره اتحاد ونکو، اتفاق ونکو، خپل رور د دغه بدمرغې جګړې نه رامته نکو، خپل اولاد، خپل کورنۍ، نور افراد هیڅ مه په تمه کېږئ. زه هیڅ نو حرکت د هیڅ خبرو ته هیڅ امید نه لرم. تاسې باور وکړئ چې همدغه خبرې دا هم د هغوی د داخلي ګټو او لپاره پلان شوي دي. زموږ د ټولو هیله دا ده چې سولې ته کار وکړو. افغان مل صاحب نه ډېره زیاته مننه. واقعا دا یو د خیر پروسه ده، دغلته ځوانان یو فکر اخلي، یو نظر اخلي، یو شعور اخلي، او دا ډول هڅې واقعا په سوله باندې تاثیر ګذاره وي. موږ ورته هرکلی وایو، مننه ترېنه کوو، او دا د هر افغان وجیبه ده چې په زغرده د خپل هیواد نه، د خپلو حقوقو نه، د خپلې خاورې نه دفاع وکړي. ډېره مننه. راځئ چې په تندیو نه ویشته کړو کلمې، راځئ چې په تندیو نه ویشته کړو کلمې، په موږ د کافرو ګمانونه کوي خلک. د خدای نه جنتونه په شهیدو سجدو غواړي، د خدای نه جنتونه په شهیدو سجدو غواړي، زموږ په وینو اوښکو او دسونه کوي خلک. کچا کچا کورونه هم کنډر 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 کړي، کچا کچا کورونه هم کنډر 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 کړي، د دې خښتو نه ځان ته محلونه کوي خلک، د دې خښتو نه ځان ته محلونه کوي خلک. له قدرمن استاد عبدالبصیر سباون څخه نړۍ مننه چې تاسو ته یې خپله وینا وړاندې کړه. د پروګرام په دې برخه کې قدرمن استاد اسرار الله مراد ته بلنه ورکوم چې راشي او د ولسونو رول په سوره کې وړاندې کړي. استاد اسرار الله مراد. بسم الله الرحمن الرحیم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. په غونډه کې ټولو ګډون کوونکو خویندو وروڼو، درانده استادان، تاسو احترامات او سلامونه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. سباون صاحب مخکې خبرې وکړلې او هر اړخیزه وې. زه به صرف دوه نقطو ته نور هم اشاره وکړم چې د هغوی په خبرو کې هم وي او تاکید به پرې وکړم چې هغه خپل منځه اتفاق دی. سوله واقعا موږ ته خارجیان نشي راوستی که هغه صحیح هیوادونه دي او که اروپایي هیوادونه دي. سوله خپل افغانان موږ او تاسو به یې راوړو. سوله موږ ولسونو ته پکار ده. ملکیږي ولس، زخمی کیږي ولس، شهید کیږي ولس، ډوډۍ ولس نه لري، فصل د دې سوځي، حیوانات د دې ملکیږي. یعنی په مجموع کې که وګورو چې ټول ژوند د کل خراب دی، د جز نه دی خراب. دغه ډلې چې ما یادې کړې دا جز دی، دا کل نه دی. کل پرتی سیمې ولسونه دي. ولسونو ته وایو چې د خدای په خاطر خویندو ورونو، مشرانو، ځوانانو، سپینګیرو، علماو، ټولو قشرونو یو دوه تړۍ خلاصې کړئ. که ستاسو په کور کې وکیلي غلط روان وي خو مه ځئ پسې، کنه قرآن کې خو نه دی راغلی. ووایه ورته چې پلاره، کاکا، بابا، وروره، ماما غلط روان یې، نظم در سره ستا
تک د دې روانو حالاتو د 200 کال انقلاب نور هم تیرو توړي منګ او تاسو هم د غشکېدل نه ستوره والا خیر دې کې جانم کوت وی وړي وته نه وي هم د خپل لاسونه په اول کو د قانون زمنګا د سول سيزو مشران ولو کاغه ډیر اکاډمیکم نه دهقانی دا دهقان سره پر روانه سولې کې داسې مشورې شته ده په ساده الفاظو کې چې هغې نه موږ استفاده وکړو ډېر دکتوران ورته نه رسېږي نو همدا غریب به راټول شو سره لاسونه به سره یو کړو سوله به دا غریبان راوړي دا واړه واړه نومونه به یې راوړي اوږدو اوږدو نومونه یې نشي راوړل ډېره زیاته مننه ژوندي اوسي وخت رالنډوو د پنل برخې ته ځو من پنل لرو په دې برخه کې زمون سره قدرمن استاد منګل شرزاد دی او همدارنګه استاد مشفق دی او د ولایت مرستیاله حبیبه کاکړ ده د پنل کنټرول کون کې زمون خور ملاله میوند ده دوی به راځي دغلته په ځانګړو ځای کې به کینی او پنل به شروع کوو تاسو به خپلې پوښتنې مطرح کوئ له محترمو د پنل غړو څخه او پروګرام به په مخه بیو د پنل څخه مخکې قدرمن استاد منګل شرزاد ته بلنه ورکوم چې راشي او هغه خپله موضوع چې کومه تیاره کړې ده لنډه تاسو ته وړاندې کړي استاد منګل شرزاد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جناب سباون صاحب جناب مراد صاحب او نور دوستان چې نومونه ناراضي هم داسې د خویندو په اجازه بحث په دې شروع کو چې صلح یا سوله د دې اصلي او جذري مفاهیم څه شی دي په یو ټولنه کې سوله په انساني ژوند کې یو اصل دی دا یو ارمان نه دی بلکې یو واقعیت دی چې د ټولنې ټول غړي که نر دی او که ښځه دي یا هغه څوک چې د عقل د نعمت نه برخورداره دي باید د دې حاصل د تامین دپاره کار وکړي کله چې موږ د صلح کلمه ذکر کوو د دې معنا دا ده چې د صلح نه مخکې حتما جګړه تیره شوې ده یا جګړه په حال د جریان کې ده رالوس دې ته چې جګړه اوس که پای ته رسیږي او بلاخره د صلح دپاره ارمان لري چې باید صلح راشي د ارمان ته لري د دې دپاره اوس لارې دي درې فکتوره دي یا درې کتګوري دي څنګه موږ کولی شو چې صلح ته مذاکراتو ته کینو چې صلح راشي لومړی معادله وایي په عسکري قاموس کې دا ده لومړی معادله دا وایي چې جګړه او مذاکره د صلح لپاره جګړه کوه او مذاکره کوه دا په دې خاطر چې دنیاوالو ته ووایې یا ویښی ورته چې ګوره زه یوازې اګرسیو حمله کوونکی او جګړه کوونکی قوت نه یم بلکې د مذاکرې په فن هم پوهیږم دا د مذاکره هم درسره کوم ولې نن دا معادله په عسکري قاموس کې په دې چلی پاکه شوې ده ولې هغه په دې خاطر باندې چې د جګړې په وخت کې که ته مذاکرې ته کینې او جګړه روانه وي دواړه طرفونو حس د انتقام ډېر قوي دی نشي کېدلی چې یو میز ته سره مخامخ کینی د دواړو تفکر دا دی خیالات یې دا دي سنجشونه یې دا دي او راتلونکي انګېرنې یې دا دي چې باید په هر شکل شي دا طرف مقابل څه ختم کما نو بناء حس د انتقام شولور دی دلته مذاکره مفهوم نه لري نو ځکه په دې معادله باندې اوس خط د بطلان کش شوی دی دوم وایي جګړه د صلح دپاره جګړه کوه چې طرف مقابل مات کی لاسونه جګ کی سلا په ځمکه کی دي بس صلح به راشي خو د صلح دپاره اخري افشن څه شی دی اخري افشن بیا مذاکره ده مذاکرې ته به کینې نو بله لاره دې نشته تاسې وګورئ دنیا ټول دولتونه چې جګړه نور اخره حالت کې بنبست ته ورسیږي یو کړکیچن حالت ته ورسیږي نو بیا طرفونه صلح ته
فکر کوي چې صلح به سره په کوم موازینو باندې راشي. دا شل کاله جګړه چا وګټله؟ زمونږ هیله دا ده چې نورې د بانې نورې نه لټئ. زمونږ هیله دا ده چې بس دې د ولس نور دا دروند بار په اوږو نشي وړلی، بس دی چې دا دومره هره ورځ خویندې او میندې راته کونډې او بورې پاتې کېږي، بس دی د دې په زخمونو نور د ملهم پټیو کې خودل موږ ته بیا دوه قرنه وخت لري چې هغه همداسې بچیان راوړي، همداسې قهرمان بچیان تربیه کړي او همداسې کسان تربیه کړي بیا چې د دې ټولنې د صلحې او د ارامۍ دپاره کار وکړي. ولې د دا دوه مسلمان هغه خواته هم افغان مسلمان دی او دې خواته ولې زموږ په منځ کې صلح نه؟ هغه دا ده چې موږ د شخصي ګټو او منافعو دپاره ولسونه قرباني کوو. ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرین. له محترم استاد څخه مننه. او تاسو ته زموږ د پانل کنټرول کوونکي مننه خور ده. په وروستۍ برخه کې به تاسو هم پوښتنې کوئ او د پانل دغو نه به خپل نظریات اخلئ، پوښتنې به کوئ او خپل نظریات به تاسو ورته وړاندې کوئ. مننه. سلامونه. په بین الافغاني خبرو اترو څخه د افغانستان د خلکو هیلې، غوښتنې او اندېښنو د ځانګړې بحث ته ښه راغلاست. په دې بحث کې ما سره ډېر قدرمند مېلمانه دي، د پوهنتون استاد او د سیاسي مسایلو شنونکي منګل شیرزاد صاحب، همدارنګ د پوهنتون استاد او د سیاسي مسایلو شنونکي حکیم مشفق صاحب او د ولایت په استازیتوب د ولایت د جنډر مسوله پښتنه نبیده. زه ملاله میوند یم. په دې بحث کې په وروستۍ برخه کې به تاسو هم کولی شئ چې دلته د بحث د ګډونوالو نه پوښتنې وکړئ او یا هم که خپله د موضوع اړوند کوم نظر لري هغه هم له موږ سره شریکولی شئ. تاسو ټولو ته ښه راغلاست. استاذ منګل، پام کوي له تاسو وکړو د سولې په پروسه کې په ځانګړې توګه د بین الافغاني مذاکراتو په برخه کې له نړیوالې ټولنې اصلي غوښتنې او هیلې څه دي د افغانستان د خلکو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ګوري تاسې تاریخ ته باندې لوستی دی، په یو هیواد کې چې جګړه څومره اوږدیږي هلته بیروني لاسونه زیاتیږي او جګړه یو کړکیچن حالت ته وړي، ځکه هلته هر څوک خپلې ګټې او منافع لټوي. د دې ګټو منافعو پر بنا جګړه یو پیچلې او کړکیچن حالت ته ځي. غوښتنې زموږ د نړیوالې ټولنې نه زموږ غوښتنې دا دي که زموږ په هیواد کې صلح او امن راشي نو زموږ د زمنګ گاوان هیوادونو د هغې په څنګ کې سیمي هیوادونه او حتی د سیمې نه بیرون هیوادونه د هغوی اقتصادي او سیاسي او ټول هغه ګټې او منافع چې دي هغه خوندي کېږي. چې د صلحې په صورت کې به زموږ د هغوی سره اړیکې، د هغوی سره دوستي، هغوی به زموږ د مادي او معنوي منافعو نه ډېرې زیاتې ګټې ترلاسه کړي په یو د صلح او د امن په فضا کې. تاسو یادونه وکړئ د ګاونډیو هیوادونو او یا په ټوله کې د نړیوالې ټولنې هماغه د ګټو مسله راځي او د تورونو کې یو باثبات افغانستان ولري، د سیمو هیوادونو له څه ویره لري چې نه غواړي په افغانستان کې سوله امن راشي؟ په ټوله کې نړیواله ټولنه او که چیرې باثبات افغانستان اوسي دغه د سیمې هیوادونو زموږ د ګاونډیو هیوادونو او په ټوله کې د نړۍ لپاره څومره مهمه او اساسي موضوع ده؟ او ګوري که چیرته په یو هیواد کې یو بحران دوام پیدا کړي، د دې بحران په اصطلاح شولې د ګاونډ او د سیمې هیوادونو لمن هم نیسي، دا بالکل واضح ده. هغه اقتصادي ګټې او منافع چې لري، ځکه افغانستان په داسې یوه سیمه کې پروت دی چې د جغرافیوي د نگانه دا سیمه ډېره زیاته مهمه ده. د دا سیمه د یو کوریدور په صفت باندې مثلا د لرې ختیځ نه نیولې تر غربه پورې د دې سیمې نه چې څوک تیریږي او خپل اقتصادي اکټیویټي او فعالیتونه کوي هغه د دې افغانستان د دې کوریدور نه باید تیر شي. نو که دلته امن او صلح وي نو د سیمې هیوادونه او ګاونډ هیوادونه به د دې نه استفاده وکړي. هغوی هیریږي اوس په دې باندې پوه شوي دي چې دا بحران دوام وکړي، نو بنا یو تعداد یې دا هیله لري چې په افغانستان کې باید صلح راشي، خو د دې دپاره جدي اقدام پکار دی. استاد مشفق، تاسو سره شو د طالبانو هغه شالید او هغه افراطي فکر ته په کتو سره یا په ټوله کې د اوس حالاتو ته په کتو سره د سولې ته د رسېدو لپاره اندېښنې څه دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محترم استاد او په تالار کې ټولو ګډونوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خوشحاله یم چې د سولې په بحث کې شریک یم، ځکه چې سوله هغه ارمان دی چې ټول افغانان په دې هیله دي چې دې ملک ته به سوله کله راځي.
الله جلاله دې وکړي چې داسې ناست دی بلاخره دې ته منتج شي چې په افغانستان کې سراسري سوله راشي. وروڼو، سوله هر څوک په افغانستان کې د خپل طبیعت مطابق تعریفوي، خو د سولې لپاره یو کلي تعریف چې زه یې کوم هغه دا دی چې افغانستان کې جنگ بند شي، ټول اواره افغانان د نړۍ نه راټول شي او په افغانستان کې په نورمال او عادي ډول باندې خپله زندگی شروع کړي. نو که چېرته زموږ ګټې د خپو لاندې کېږي او بیا د بیرونیو هیوادونو ګټې په نظر کې نیول کېږي، نو په دې صورت کې هم سوله صدمه لیدلی شي. ډېره مننه. بېرته تاسو سره ګرځو. پښتانه نبی که تاسو راشو، معمولا چې د سولې خبرې کېږي یا د مذاکراتو بس راځي، نو دلته د لاسته راوړنو یا د ارزښتونو خبره کېږي چې دا باید له منځه لاړ نه شي. په دغې ارزښتونو خاص ډول مثلا د اساسي قانون دی، د بیان ازادي دی، یا نور هغه ارزښتونه دي چې دلته ولس یا په ټوله کې حکومت ترېنه یادونه کوي، د دغې د ملاتړ لپاره خلک څه کړي دي او په ټوله کې حکومت کوم مسؤلیتونه لري؟ که مذاکرات ترسره کېږي نو په دغې حالاتو کې حکومت د دغې ارزښتونو د ساتلو لپاره څه باید وکړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د غونډې ټولو ګډونوالو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم او خوشحاله یم چې په دې غونډه کې تاسو سره یم. نو په لومړي سر کې باید ووایو چې سوله هغه پدیده ده چې نه یوازې انسانان بلکې حیوانات او نباتات هم ورته ضرورت لري. خو د انسانان ضرورت سولې ته زیات دی، ولې چې انسانان شعور لري او همیشه په دې فکر کې دی چې کار وکړي، اختراعات وکړي. نو ځکه انسان سولې ته ضرورت لري او د سولې تامینونکي هم همدغه انسانان دي. نو د دوی د پوښتنې په اړه به ووایم چې د افغانستان حکومت به دا خپل مسؤلیت وګڼي چې اسلامي ارزښتونه، د علماو رول، د اساسي دولتي بنسټونه، ولسواکۍ او د وروستیو دوه لسیزو لاسته راوړنې به وساتي او هغه به لا پیاوړي کړي. نو که چیرې په هیواد کې سوله راځي، نو په دې سوله ییزه فضا کې به نجونې او هلکان نه یوازې په ښارونو کې بلکې په کلیو او بانډو کې هم په خوشحالۍ سره به ښوونځیو ته ځي او د میندو، پلرونو او کورنیو سره به کومه اندېښنه نه وي او ماشومان به په ډېره خوشحالۍ بیرته خپل کورو ته وګرځي. او که چیرې موږ سوله کوو، موږ هیڅکله په اساسي قانون معامله نه کوو، جمهوریت به پاتې کیږي او د خلکو هغه حقوق او ازادي چیزی چې دی هغه هم خوندي پاتې کیږي. ډیره مننه. د میز د ګډونوالو له لوري پوښتنې موږ سره هم شته دی، خو دلته په تالار کې راغلي میلمانه هم بېلابېلې پوښتنې لري. هر څوک چې پوښتنه لري لاس جي کې مایک ورته ورځي، مشخصا خپله پوښتنه که له چا نه لري هغه نوم دې واخلي او ترڅنګ کوم نظرم لري کولای شي تاسو خپل نظرونه بشریکي مهرباني. فقط یو پوښتنه کومه مهرباني. د سولې ابتدایي پروسه روانه ده، مثلا بین الافغاني مذاکراتو لپاره دغه بحثونه او دغه خبرې چې ترسره کیږي دا خپله یو ابتدایي مرحله ده. استاد وړاندې یادونه وکړه چې هغوی د اردن هلال نه غواړي، د بنسټونو ویجاړول نه غواړي. زه بیا هم دا خبره کوم چې هېڅ داسې تضمین نشته دی. وګوره، ابتدایي پروسه روانه ده که د حسنیت خبره کېږي، ولې مثلا په هره ورځ په اوسط ډول په افغانستان کې په 12 ولایتونو کې جګړې ترسره کېږي، مرګې بریدونه هم ترسره کېږي، خلک هم وژل کېږي. وګورئ، موږ د یو منظمې اردو خاوندان یو، دا لاسته راوړنه ده. موږ د افغانستان د بیرغ خاوندان یو چې دا لاسته راوړنه ده. موږ د افغانستان خپل یو ملي سرود لرو چې دا یو لاسته راوړنه نه ده. دا زموږ په استقلالیت، زموږ په د حکومت په هغه اساسي چوکاټ باندې دلالت کوي. موږ یو منظم قلمرو لرو چې د پاکستان مستقیم د کنټرول لاندې څوک هغې بحث نه کوي. شهزاد نور زما څو پوښتنه دي چې استاذ د سولې په هکله بحثونه وکړه. سوله کې ولس څه کوی شي او څه کول پکار دي؟ یو موضوع بل دولت او د طالبانو ترمنځ څه دغه کومه سوله چې روانه ده، دغه بندیان چې روزانه خوشي کیږي، د طالبانو لخوا نه ولې افغان بندیان یا کمانډو یا هغه
زمون سرتیر چې بندیان دی ولې نه خوشی کیږي او دا بندیان چیرته ساتل کیږي زما ډیر ولند پښتنه د شیرزاد سیب څخه دا افغان پس ها د نړیوالې ټولنې ملاتړ یا نه ملاتړ په د سور پروسه باندې ساغې زه سو مختل لرم دوستان دی او دا طالبان او سره افغان دولت کوم تضمین افغان ولست او رسول شیرزاد سیب او بل منګه سمو د مخ کې د اسلامي سره افغانستان حکومت سول وکړه چې په جنگ کې هیڅ نو کموال را نغې اما افغانستان اقتصادي اقتصاد ته ضربه رسیږي په افغانستان په جنگ کې یا په نورو عمر کې افغانستان ته هیڅ نو ګټه په دې سوله کې نه وه کایګه د طالبانو سوله هم داسې افغانستان ته وي لکه اسلامي سوله زموږ هیڅ په کار نه ده ځکه د افغانستان په تاوان ده او په ګټه یې نه ده نو هیله کوم دې کله چې د شهید ډاکټر نجیب الله حکومت سقوط وکړ او دوی افغانستان ته راننوتل او د افغانستان ادارې لاس کې واغستله هغې وخت کې دوی څه وکړل او هغه لاسته راوړنې چې په تېرو دولتونو کې هغوی لرلې هغه یې حفظ کړې وې ساتلې که نه پوښتنه شیرزاد صاحب ته راجع کېږي او یو پوښتنه مې حکیم مشفق ته مهرباني زما دوه پوښتنې دي یو پوښتنه مې دا ده چې دا کوم استخباراتي جګړه چې اوس روانه ده په افغانستان کې د پردیو ګټو او د پردیو د سو په اهداف باندې دا ګټه د دې کې ولسمشر خپل ملت خپل دولت ته او د سیمې هوادونو خلکو ته دا څنګه ځواب ویلی شي استاد دا پوښتنه د حکومت دولت او نظام سره فرق کوي استاد ناستر به من د غنی حکومت وایو که د کابل اداره وي دا فرق کوي حالات دا دي چې موږ مذاکرات میز ته ځو طالبانو سره کینو نو طالبان دا نه غواړي چې غونډ حکومت یا منظرما ټوله زما کې هغوی غواړي چې ټول افغان شموله پلاوي سره وګوري او دا ښه خبره ده هغوی راتلونکي داسې حکومت غواړي ټول افغانان پکې ځان وګوري نو موږ عمده غوښتنې به طالبانو سره په څه وي مثلا په څه بحث وکړو مثلا د جمهوریت باندې بحث سره وکړو زموږ د منحاظ د افغان مشمول پلا عمده غوښتنې به څه چې طالبان سره په بحث وکړی شي استاد محترم په سوله کې ځوان نسل قرباني ورکوي د جګړې هغې لور ته هم ځوان نسل قرباني ورکوي او د جګړې دې لورې ته هم ځوان نسل قرباني ورکوي جالي په شان یې دواړه لورې ډزوي او کله چې د خبر وخت راځي بیا دا بېچارهګان شاته ناسي او دغه سیاسي لیډران کامیان او ټوپک سالاران ډېره مننه د ټولو ګډونوالو نه چې خپلې پوښتنې او نظرونه یې له موږ سره شریک کړي هغه پوښتنې چې استاد شیرزاد صاحب ته راجي وي هغه به ځواب ورکوي هغه پوښتنې چې استاد مشفق صاحب ته راجي وي هغه به ځواب ورکوي او هغه پوښتنې چې پوښتنې خور ته راجي وي پیل باید له شیرزاد صاحب نه وکړو شیرزاد صاحب مهرباني ښه بسم الله الرحمن الرحیم پوښتنه وشوله چې دیموکراسي یو طریقه ده دیموکراسي یو سیستم دی او اسلام یو نظام دی نظام موږ هغې ته ویل چې پرون نن او سبا تغیر نه خوري دیموکراسي یو سیستم دی نن دیموکراسي ده سبا کوتکراسي ده بله ورځ جمهوریت دی بله ورځ شاهي ده بله ورځ شاهي مشروطه ده بله ورځ شاهي مطلقه ده بله ورځ دیکتاتوري ده دا فرق کوي سره مفاهیم باید تفکیک کړو سره ځکه چې زه د پوهنتون یو استاد یم چې زه حقایق ونه وایم نو بیا زه ګونګ شیطان شوم رسول د خدا وایي څوک چې حقیقت نشي ویلی او ژبه د حقیقت نه ړنده ده ګونګه ده هغه وایي ګونګ شیطان ته ورته دی زه نه غواړم چې د ګونګ شیطان په اصطلاح نوم ځان ته کېږدم موږ په صنف کې حقیقتونه وایو نور به د دې نه دا طریقه څومره طالبان پاڅېده د کفارو سره معاهده وکړله معاهده کې دام راغله چې 15000 بندیان به خوشی کوي اوس نو چې مسلمان د عهد نه ګرځي او کافر پې کلک ولاړ دی نو د دې عقوبت او انجام به بیا څه وي وړاندې نه ځم بحث پرې نور نه کوم د دې خبره همدومره بحث دی چې ځوان پوښتنه وکړه ولس څه وکړله زه وایم چې ولس یرغمل نیول شوی دی که ولس د یرغمل نه ځان خلاص کړي هر څه کولی شي ولس هغه ناپدیده سیالاب دی چې یو دم راځي لکه چې څنګه پروان ړنګ کړو ولس دغه سیاسي حالات دی دې ارادې ته دې ارادې ته څوک نه شي ټینګېدلی خو ولس افسوس یا یې مادیاتو سترګې نیولي دي یا یې چوکۍ او مقام سترګې نیولي دي او یا کومه بله وعده ده چې په هغې کې ښکېل دی او د حقایقو ژبې خدای ګونګه کړې ده د ځوانانو برخه یې په سوله کې شته لکه چې دا جواب مې مخکې وویلې ځوانانو راپورته شي او صلحامیزه مظاهرې وکړي نو بلې او ما ته خو
زخو په دې نظام کې زخو په دې نظام کې د سیاسو کې مچالته وړه اندې په حاشیه کې ناشته ما ځکه ناشتم چې زه حقایق وایم او څوک چې حقایق وایي هغه د زنو کسانو چې د هغوی په منافعو سره برخورد کوي نو استاد شیرزاد نشي قبلولی استاد شیرزاد څوک نشي قبلولی ګنې کوی دغه یوه اداره دې ماته نن راوسپاري کومې په درې ورځو کې سره د دې فشارونو د داخلي او د بیروني او د دې زورواکو او د دې بدماشانو او د مافیا او ډلو ښکرونه درته مات نه کړه نو یا به په ځان قربانوم او یا به دا ختموم خو څوک یې موږ ته نه راکوي سوال وشي چې طالبان کوم تضمین ورکولی شي مسافر خو دا خبره ده هغه مونږ خانک دواره په سر نه کړو غویل حلال نه دی کله چې خبره جوړه شوله بیا به له خیره سره وګورو چې هلکه تضمین ورکړه کړي زه باور په تا نه لرم چې ته بیا جګړه شروع نه کړي موقته اداره که تاسې د طالبانو او امریکایانو تر منځ هغه دوه پروتوکولونه ضمیمه چې د دې تعهدنامې سره دي هغې کې دا خبره ما خو لوستلې ده ولې د ځینو مراجعو په بیان سره هغې کې واضح لیکل شوي دي چې طالبان دا اداره نه مني د یو بل اسلامي نظام په رابطه به فکر کړي که موقته اداره به جوړېږي دا زما خبره نه ده چا چې کړې ده چې څومره صحیح ده اوس په قرار په قرار دا خبرې راوځي تاسې به په دې بحثونو نیزونو مدورو کې دا خبرې ګوري ورور یې دغه وکړه چې د پردو ګټو لپاره دا خلک جنګېږي هغه ولس ملت ته څه جواب لري ولس ملت ته څه جواب لري ولس دا دی چې متحد شي په ډلو ټپلو نه دغه واخلي بل ورور پوښتنه وکړله چې مشورتي دغه دېرش میلیونه افغانۍ مصرف کړي په دې خو ما مخکې تماس ونیولو چې باید نوې مصرف کړي ځکه نو نوې مصرف کړي چې وخت یې نه مني او اراده یې خپله ده کول او نه کول یې خپل دي ونې کوي استاذ وخت بیخي ډېر کم دی وروسته دغه یو اخرانی دوه پوښتنې پاتې دي د ځوانانو برخه یې په سوله کې شته لکه چې دا جواب مې مخکې وویلې ځوانانو راپورته شي او سلحانیزه مظاهری وکړي موضوع تاسو سره راځي تاسو سیاسي مشران په دغه ډول بحث او ما ته خو زه خو په دې نظام کې د سیاسو کې مچالته وړه اندې په حاشیه کې ناستم ځکه ناستم چې زه حقایق وایم او څوک چې حقایق وایي هغه د ځینو کسانو چې د هغوی په منافعو سره برخورد کوي نو استاذ شیرزاد نشي قبلولی استاذ شیرزاد څوک نشي قبلولی ګنې کوی بس حق اخیستل کیږي اخیستل کیږي ورکول کیږي که ځوانان سره متحد شي زه مطمئن یم چې تاسې به ورشئ په همه ارک کې به د خیر سره خپل ځانونه هلته مطمئن کړي او یو شوقي او مقام به درته ډېره زیاته مننه استاذ شیرزاد وتا چې پوښتنو ته دې ځوابونه ورکړو استاذ مشفق که ډېر په لنډو کې اما پوښتنې شتا ته راځي وي ځوابونه ورکړو استاد مشفق سکنه دا پوښتنه چې مخکې یادونه وکړه دا چې طالبان زموږ دولت په رسمیت نه پېژني او مذاکرات ته هم نه حاضرېږي د دې غوښتنه څه ده طالبان څه غواړي او دویم سوال دی که چېرته طالبان بندیان خوشي کړي د افغانستان د کوم کسان چې ځان سره بندي کړي او همدارنګه طالب بندیان هم خوشي شي مګر بیا هم دغسې وضعیت ګډوډي د دې تضمین څوک کوي مشفق صاحب یو خبره وکړه چې په دغه برخه کې مونږ البته یو دریمګړي ته ضرورت لرو د دریمګړي په حیث په چا باندې اعتماد کولی شو که چېرته وګورو په مذاکراتو کې مونږ سره ټول افغانان دي او د افغانستان استازي دي او دا خو طالبان دي نو د دریمګړي په حیث مونږ په چا باندې اعتماد کولی شو مشفق تبدیلي اعتبار خبره وکړه دلته د ولس سره یوه ویره ده چې د سولې د راتګ څخه وروسته دا د کوم ډول اعتبار ضمانت او فشار ته ضرورت ده چې بیا یوه کورنۍ جګړه پیل شي پوښتنې ټولې استاد ځواب کړي فکر کوم یو هم نه ده پاتې یوه پوښتنه دا وه چې په جګړه کې درېمګړی څوک کېدای شي دا ماته متوجه وه ما مخکې پیشنهاد وکړ چې هغه هیواد چې هغه پارلمان ولري هغه هیواد چې کابینه ولري هغه هیواد چې مشرانو جرګه ولري دا که په هرې طریقو راباندې راغلي دي خو مرجې شته د اعتبار وړ ده دا خلک په خپله منځګړي کېدلی شي هغه هیوادونه چې د افغانستان په جګړه کې شریک دي هغه هم راتللی شي او د دې جګړې منځګړتوب کولی شي ځکه چې متخاصمې ډلې موافقې ته ورسېدلي توافق امضا شوی دی انقریب به د طالبانو او د افغانستان د حکومت ترمنځ هم مذاکرات شروع شي
نو دریمګړي ته پکې ضرورت شته حتمان باید راپیدا شي منګه انتقادات ډیر زیات کو خو د سو د حل لار را سره نیوي والسلام او ډیر زیات مننه پښتنه پور یو پښتنه تاته راځي یو پښتنه مخکې جواب شغه مو نور د برخ پای ترسه مننه ډیر زیات زبې تو يم چې اسلام یو نظام دی او دیموکراسي یو سیستم نو د ټولنې د پرمختګ لپاره دا بخي کداغه سیستم او نظام یو بل سره اساسه شو کی په دیموکراسي کې خزي مساوي حقوق لري خو نارینه او خزینه مساوي حقوق لري خو خزو ته دیغوی دی ورتیا په مطابق دنده یا کارونه ورکول کیږي په دیموکراسي کې به خزه هیڅ کله دسکرو په دان کې کار اونکی ولې خزه د دې ورتیا نه لري او بل دا چې شګوال صاحب مخکې هم ویلې چې بیرغ زموږ د دولت یو لاسترولنه ده ملي سرود یو لاسترولنه ده نو دولت په خپل هم یو غټه لاسترولنه ده نو زه اتیا فیصد پنځه اتیا فیصد ډاډه یم چې د افغان حکومت به د تیرو نونسو کلونو له لاسترولنو څخه ساتنه کی یعنی تیر بنشي دا به د مونږ لاسترولنی به هڅه به وشي چې د مونږ لاسترولنی خوندې پاتې شي یعنی زمونږ ولسونه د مقت ادارې طرفدار نه دی چې مقت اداره رامنځته شي همدې حکومت سره به طالبان ادغام شي ډیره زیاته مننه له تاسو درې وانو خغلو د پهنتون استاد او د چارو شنونکو منګل شیرزاد صاحب همدارنګ د پهنتون استاد او د سیاسي مسایلو شنونکو حاکم مشفق صاحب او د ولایت پاسازولې د ولایت جندر مسوله پښتنه ندي خل تاسو هم ډیره زیاته مننه درنو ګډونوالو چې پښتني موقع او ځوابونه او له تاسو هم ډیره زیاته مننه د ټلویزیون درنو لیدونکو چې وسه پوری مودغه پروگرام ولودي او سولې افغانستان په هیلا تربیه مولا مالشه منګه افغانان دلته یو داسې تشويش لرو چې سولې د طالبانو د افغانانو په یاد په حق له یادېږي او ناس په خارجي وطنونو کې د امریکا او هغه نمایندگان د طالبانو چې په پاکستان کې ژوند کوي د هغو ترمنځ دا ناس تکيږي دا هیڅ کلم سولې لا زمينه نه ده برابرول که سولې اختیام غواړو باید د افغانستان د ولس سره طالبان کینی او نه د خارجانو او حکومتونو سره په د خارجي وطنونو کې سولې په یو هیواد کې مهمه برخه هغه د اوناسو طبقې لپاره یا د ذکر طبقې لپاره وی هغه سولې ده چې سولې په ارامۍ سره کولای شي شخص هر کار یا هر پرمختګ هغه اوناسو طبقې یا ذکرې کولای شي وی کی نو دغه مذاکرات چې شروع شوې ده کدا د افغانانو او د ټول لپاره د آرامۍ لپاره وی موږ سره خیو خوشاله یو په دغه خبرو کې چې دا صلح راوي په یقیني شکل سره ته هغه د خزو لپاره د دې زمينه برابر هم نشي چې خزه د کور راونوزي صلح کراسي که خزه د کور راونوزي یا ونوزي د کوم تفاوض نه راځي ډیره خبره تاسو وکړه د نن غونډه چې کومه دي صلح په هغه باندې دا هر هغه حرکت چې افغانان سره نږدې کوي و دي صلح غونډه کې کیږي د ټول ملاتړو خو په زمن کې مې غوښتنه د خپل افغانانو ورونو نه داده چې سوله په دې معنی ده چې جنگ وی بیا سوله راځي نو بیا په سوله کې شرطونه نشته بیا څوک دغه نمونه نه باید راوځو چې دا کمونست دی و دا خلکی دی و دا شرار دی و دا غا دی د افغانستان طبیعت چې لري غلم پر دې نشو ویلې ځکه دې خاورې طبیعت لري او په هر عنوان کې افغانستان ویرنوي او افغانان مړ کوي هغه باید مخالفت وکړي بل موږ په دې خبره وکړو چې سوله څنګه راتلې او سره کوم راځي موږ یو خارجیان موږ له سوله نه راولي نو خارجیان اوس دې تا وطن جوړ کړي غلیم دلته دي موږ لار ته جوړ کړي موږ له څه کول پکار دي د ما په نظر سوله کوم رښتونی غواړو موږ باید کور نه شروع کو دي کلی نه شروع کو موږ په داسې څه باندې خبرې کوو چې غادي موږ دې سلیت نه پورته وي د ما په نظر د سولې راتلل او د سولې اصلي هغه چې ملک او ملا په کلي کې سره جوړ نشي دی وطن کې البته د ما په نظر نه به سولې راشي نه به امن راشي